درې قسمه خلک چې کوم دي دا په سیاسي پارټیانو کې دي. یو هغه خلک دي چې هغه نظریاتي دي، دویم هغه خلک دي چې هغوی ځان له یو سوشل سرکل جوړ کړی دی، دریم هغه خلک دي چې هغه مفاد پرست دي. سوشل سرکل چا جوړ کړی دی؟ هغه خلک چې هغوی سټیلنټ نه لري، هغوی سیاست باندې پوهه نه لري، شعور هم دومره نه لري، او چې کوم نظریه چې دي، نظریات چې دي، هغې کې هم دومره انټرسټ نه لري. او په سوشل ټولنه کې، په معاشره کې د هغې دومره اهمیت مهموالی نه وي، نه ځان له ځای جوړولی شي. نو هغې داسې یو ګوند ته ننوځي چې هغه په دې لالچ ننوځي چې هغې به صرف ځان له یو سوشل سرکل جوړوي، یو سل کم سرکل ته ورننوځي، نو هغه خلکو سره هغې انټریکشن وشي، شناخت وشي، ملګرتیا جوړه شي، بیا په هغه سرکل کې تاویږي، هم د هغه خلکو ټیټ فور کوي، او په هغې کې ځان له ملګري جوړوي، په هغې کې ځان له غم خادي کوي، په هغې کې ځان له یارانه دوستانه هلې ځلې هسې ټولې په هغه سرکل کې کوي. نو که تاسو وګورئ نو د بهترین مثال کومه پارټي ده؟ هغه مذهبي پارټیانې زیاتې دي چې د خلکو د سوشل سرکل جوړولو دپاره داسې پارټیانې جوین کړي دي، او په دې لالچه جوین کړي دي چې ځان له یو د خلکو سره د انټریکشن دپاره ځان له یو ذریعه، یو لاره وټاکي، او د هغې دپاره دوی دغه لاره ټاکلې ده. بل داسې یو ګوند دی چې پاکستان تحریک انصاف دی، په دغې کې هم میجارټي خلک چې کوم دي هغه په دې نیت ننوتي دي چې ځان له یو سوشل سرکل جوړ کړي. دغه خلک نه نظریاتي دي، نه څه داسې دي چې یاره د دې قام په ښېګڼې دپاره، د قام د مفاداتو دپاره راوتي دي، نه. دا هغه خلک دي چې هېڅ ټیلنټ نه لري، دوی به پکې داسې ډېر خلک پکې هم وي چې یاره هغه په دې نیت ورغلي چې یاره مونږه د دې خپل علاقې حالات بدل کړو، د وطن حالات بدل کړو، د ملک حالات بدل کړو. خو اکثریت میجارټي خلک چې کوم دي زوینما، نو هغه هغه خلک دي چې په نور ګوندونو کې نه چلیږي، په نظریاتي ګوندونو کې نه چلیږي، ځکه چې هلته کې نظریاتي ګوندونو کې ته کله چلیږي تا سبا د آیډیالوجي ضرورت دی، تا سره پوهې ضرورت دی، تا سره شعور ضرورت دی، تا سره قربانۍ ضرورت دی، او ته به داسې چې یو پراخه فکر به لرې، روښانه فکر به لرې، نو هله به ته په هغه نظریاتي ګوندونو کې چلیږي. نو دوی څه چل کوي؟ د سوشل سرکل جوړول لپاره مذهبي پارټیانو کې دا خلک ډېر دی، په تحریک انصاف کې خلک ډېر دی. دویم نظریاتي خلک دي، نظریاتي هغه خلک دي چې هغه وایي چې را مونږه د دې قام وطن حالات بدلولو لپاره راوتي یو، او یو نظریه ده د هغې پرچار کوي. هغه نظریه کې د ته تاوان هم وي، زیان وته هم رسي، خو بیا هم دی هڅه کوي د قام راویښولو هڅه کوي. په ده کې په دې نظریه کې د ته هېڅ ذاتي شخصي ګټې نه وي، دی د قام د ګټو سوچ کوي. دریم مفاد پرست خلک دي، هغه خلک چې نن په دې ګوند حکومت را روان دی، نو دې ګوند کې اعلان وکړي که دی دغه ګوند کې دته څه فایده ګټه ملاویږي، دی لاړ شي په هغې کې اعلان وکړي. که دته په پیپل پارټۍ کې ګټه ملاویږي، د پیپل پارټۍ ته ځي. که دته جمعه اسلامي کې ګټه ملاویږي، د جمعه اسلامي ته ځي. که دته نیشنل پارټۍ کې ګټه ملاویږي، د نیشنل پارټۍ ته ځي. که د تحریک انصاف کې ګټه ملاویږي، د تحریک انصاف ته ځي. دی لکه د ګرګټ ته خپل رنګ بدلی را بدلی، دغسې نظریه هم بدلی را بدلی، لکه سیاسي سوچ منشور چې کوم دی هغه هم بدلی را بدلی. دی د مفاداتو پسې شاته رواني. دا به تاسو لنډ ستاسو په ملګرو کې، ستاسو په چمګاوند کې، په خاندانونو کې به داسې ډېر مثالونه تاسو پر مخې راځي چې دغه خلک څومره زر زر دا پارټیانې بدلوي. دی نن کله په پیپل پارټۍ کې، کله په بل کې، کله په بل کې، بس چې چا حکومت راځي دی هغې ته ځي. لکه څنګه دا سرکاري طبقه چې کومه ده، که نه دا سرکاري نوکر پیشه طبقه چې کوم ده، د سټیټ ملازمین چې دي، دوی که تاسو وګورئ دوی چې چا حکومت راځي که طبیعت یې اوسه لګي او که نه لګي، خو د هغه صفت کوي، داغه ایم پی ایم این ای له ووټ ورکوي، داغه ایم پی ایم این ای ته چمچه کوي، او ته وایي د به ووټ. بیا بعضې ډېر خلک مونږ کتلي دي چې هغه ووټ بل له ورکړي، خو چې کله هغه ایم پی ای ته مخامخ شي چې چا چې حکومت وي، هغه ته قسم قرآن تلا خوري وایي ما تا له ووټ درکړی دی، او پنځه کاله د هغه حجرو ته خامخا حاضري کوي،
هغه ته سلام دعا کوي. نو دغه سي د مفاد پرست خلک په معاشره کې عام خلک هم کېدل شي. څوک د نوکری په لالچ کې، څوک د کار په لالچ کې، څوک د ټیکو په لالچ کې، څوک په مختلفو لالچ. هر انسان څه بنیادي ضرورتونه لري، د هغې ضرورتونو مطابق دی خپل مفادات لري، خپل ذاتي خواهشات لري او مفادات لري. د هغې دپاره دی یو ګوند جاین کي، هغه ګوند جاین کوي چې هغه نه ده ته ګټه ترلاسه کېږي. که دغه ګوند کې دا یو مقام ته ورسي او ده ته ګټه نه ترلاسه کېږي، نو دی هغه ګوند بدلوي، دی ځي په بله لار باندې. که بل ګوند کې هم ده ته څه فایده ګټه نه ملاوېږي، دی هغه بدلوي. لکه دی چې څنګه مونږ دا جامې بدلو، کپڑے بدلو، داسې هم دی دا کمیز پرتوک بدلوي، لکه دا نظریه داسې بدلوي لکه سړی چې کمیز پرتوک بدلوي، ده ته داسې خاص اهمیت نه لري. نو درې قسمه خلک دي، یو سوشل سرکل جوړول لپاره لګیا دی، یو نظریاتي دی او یو مفاد پرست دی. نو تاسو وګورئ چې ستاسو په چاپیرچل کې، ستاسو په ملګرو کې داسې خلک څوک څوک دي. تاسو هغه سټډي کړي دي، وګورئ سایکلاجیکلي د هغې سټډي وکړئ. داسې خلک تاسو به ډېر کتلي، ستاسو په خاندانونو کې به وي، ستاسو په کلي کې به وي، ستاسو په ملګرو کې به وي، ستاسو په رشتو کې به وي، ستاسو په علاقه کې به وي، او په فیسبوک باندې هم تاسو کتلي وي چې کله په یو ګوند کې او کله په بل ګوند کې. دا ولې؟ هر سړی نظریاتي هغه سړی دی چې کله هغه نظریه جاین کوي او وایي چې په دا نظریه ما خوښه شوه، نو هغه هغې ته 15 کاله مخکې ډېر سوچ کړی، ډېر لوی ریسرچ یې پې کړی، سټډي پې کړي، او منټلي هغه پوه شوی چې دا یو دا د خلاصون یو داسې لار ده، د ازادۍ یو، د خپلواکۍ یو، یا د دې قام د پرمختګ دا یوازینۍ داسې نظریه ده یا لار ده. په دې مونږ روان شو. مونږ دا قام نو نظریاتي سړی چېرته هم په کال نیم کې خپله نظریه خپل منزل ته نه شي رسېدلی، نو هغه څه کوي؟ یا کم از کم لس شل کاله، دېرش کاله محنت کوي، پرچار کوي، قربانیانې ورکوي. نظریاتي سړی خو په کال دوه درې یا په 15 کاله کې خو هغه خپل نظریه نشي پرېښودی، کډېرې سختي پرای شي هم یې نشي پرېښودی. هغه که یو سړی ستاسو په نظریاتي ګوند کې دی او هغه ته ټکټ میلاو نه شو او هغه د ټکټ په ذریعه باندې خفه شو بل ګوند ته لاړ، دا مفاد پرسته سړی و. دا ستا سره دا ستا نستوڼي مار و، دا درننوتې و خپل مفادو ته درننوتې و، مفاد یې ترلاسه نه کړ او لاړو وتښتېدو. نو دا خبره مې دا کوله چې ډېر خلک د سوشل سرکل لپاره جوړول لپاره په سیاسي ګوندونو کې ننوتي دي. سوشل سرکل یې سره چې یاره سوشل سرکل اداره چې نور هیڅ ټیلنټ وسنه ځان له تعلقونه نشي جوړولی، د ناستې پاسې په سړیتوب باندې نه پویا، په علم وسره نه وي، نو هغوی د سوشل سرکل جوړولو دپاره په ډېر په داسې ګوندونو کې ننوځي چې د هغوی نظریات کمزوري، هلته هغوی بیا صرف د خپل سرکل جوړ کړي او په هغې کې اوړي راوړي د یو بل دغه کوي، بس هغې کې تاویږي را تاویږي، غم خادي ملته وي، ملګري ملته وي، ژوند یې ملته وي، تعلقونه او کاروبارونه هر شی، لکه مطلب دا دی چې هغوی بیا په هغه سرکل کې اوړي راوړي، د هغې نه بار ته نه وځي. هغه که بلې طبقې والا یا بل نظریات والا کس چې دی، د هغه سره بیا نه تعلق ساتي، نه ورسره کینی، نه ورسره غم خادي کوي، نه ورسره رشته کوي، هېڅ هم ورسره نه کوي. دا ډېر فضول ترین غوندې خلک دی، ډېر کچه غوندې خوینه دي د پښتنو چې هغه دوی خپل کړي دي. دی د نالج کمی دی، د علم کمی دی، نو په دې کې دغې وجې نه دغه کوي. او بل چې کم دی، متاسو چې نظریاتي دي، بل داره چې مفاد پرست دي. مفاد پرست هم تاسو پېژنئ، نظریاتي هم تاسو پېژنئ. ډېره مننه.